برطانوی شاہی جوڑا شہزادہ ولی مدح کور ودانی شہزادگی کیٹ میڈلٹن وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد ترازد وزیراعظم عمران خان لخوا برطانوی جوڑے استقبال دین اڑاندے شہزادہ ولی موقع میڈلٹن بسکلونو دورہ ہم اکھڑا اسلام آباد مارگل غریز اس سلسلہ کی ہم سیر سپاٹے جوڑا بدم ملک مختلف و برخوں کے سیل ہم کبھی برطانوی جوڑے صدر ہاؤس تا ہمراہ تک دے صدر عارف الوی لخوا برطانوی شاہی جوڑے تا ہر کلے شہزادہ ویلیم اور شہزادی کیٹ میڈلٹن لخوا دا حکومتی ماحولیاتی تبدیلی اور غربت خلاف حل ازلو سائنا وزیراعظم عمران خان بنن پا مختصر دورہ سعودی عرب تا روانی گی وزیراعظم سربا خارج وزیر شاہ محمود قریشی ہم مل گرے بھی دورے پا محال با وزیراعظم دا سعودی شاہ سلمان و ولی عہد محمد بن سلمان سرا ملاقات نکبی جبکہ بعد ایرانی روحانی پیشوا آیت اللہ خامنائی او ایران صدر حسن روحانی سرا پا ملاقات نکے مخیتا پراغلو تجویزنو خبری طریقہ ولیشی ریلوے وفاقی وزیر شیخ رشید بھائی مولانا فضل الرحمان لانگ مارچ حوالے سرا بنسلیشتم اکتوبر نہ ترشپیشتم اکتوبر پورے پورا پورا پالیسی بیان ورکو لانگ مارچ پاڑا درمیانی لار اڑا وستولا پارا غور روان دے شہباز شریف ڈبل گیم کبھی پورے یقین لرو چ مولانا فضل الرحمان سربا معاملات ٹکشی شیخ رشید بنا نون لیگ اطلاعات و سکرتر مریم اورنگزیب وائی حکومت دیوالیہ پن ښکار دے ولس ته غلط اعداد و شمار ورکوي کم سره شیخ خپله ناکامي پټول غواړي ولې معاشي لړکې به نون لیگ د حکومت ناکامي ولس ته په ډاګه کوي مریم اورنگزیب وائی تحریک انصاف حکومت نه بهتره امید ساتل ځان لپاره دوګه کې اچول دي حکومتي نالایقې او نااهلۍ له وجې د ګرانۍ طوفان را روان دی پاکستان پیپلز پارٹی کے گرفتار رہنما سید خورشید شاہ پر ریمانڈ کے رشپگو رزو توسیع نائب لخوا خورشید شاہ سکر احتساب عدالت کے پیش دسکر احتساب عدالت احاطہ کے دسکی روٹے سخت گامونا پور دکڑے شو پیپلز پارٹی کے انتعداد کے ورکران دا عدالت احاطہ کے موجود ہو حکومت اور نائب خلاف سخت ناربازی پاکستان پیپلز پارٹی مرکزی سیکٹری اطلاعات نفیسہ شوائی آل پارٹیز کانفرنس کے فیصلہ شبے چہار یو جمعات بخپل دا حکومت ختم ہو لپارا مہم چلوی اتلسم اکتوبر سانحہ کارساز پیات کی دستورو دا حکومت خلاف مہم آغاز قبلیشی لاہور احتساب عدالت لخوا پیراگون سکینڈل کی گرفتار دنونی رہنما خواجہ سعد رفیق و دہا غرور خواجہ سلمان رفیق و درخواستوں و فیصلے محفوظ احتساب عدالت لاہور لخوا فیصلہ با سبا و ربلیشی مقبوضہ کشمیر کے دہن زواکون لخوا کرفیو جبر پوروج کرفیو لوج اسپتالوں کے دبیان او طبی سہولیات ختم وعدے کے انٹرنیٹ اور نور مواصلاتی نظام بند تعلیمی ادارے ہم ویران دیو ارب ڈالر کاروبار تزیان نڑے والے ادارے دہن جبر منی قبول کے ناکام ڈائی ایم ایف جائزہ مشن با روانی میاش پاخر کے پاکستان تا دورہ کوي نړیوال ٹیکس ماہرین پاکستان کے موجود دی اغوی هم ٹیکس راټولولو عمل مانیٹرنگ کوي آئی ایم ایف جائزہ مشن با د پاکستان او اقتصاد جائزہ اخلی آئی ایم ایف ترجمان بنام وزیر اعلی محمود خان د پیښور ډیپٹی کمشنر دفتر ضلعی کچہریان او تحصیل دفترونو اچانک دورہ ڈیوٹی نہ غیر حاضر اہلکاران معطل کولو احکامات خراب کارکردگی باندھے ریونیو آفیسرس په فوریتو کا بدلولو هم حکم ملازمان و حاضری یقینی کولو لپاره بایو میٹرک سسٹم نصب کولو ہدایت وزیر اعلی وائی دولس مسائل حل کول د حکومت لومړی ترجیحاتو کې شامل دي
د خیبر پختونخوا اطلاعاتو وزیر شوکت یوسف زیوائی د وزیر اعظم عمران خان سختو فیصلو له وجې پاکستان دیوالیه کېدو نه بد شوی. مولانا فضل الرحمن لانګ مارچ د کرپټ خلکو لپاره دی. مولانا غواړي چې د احتساب عمل بند او کرپټ خلک د جیلونو نه خوشي کړي شي، ولې عمران خان به د احتساب عمل جاری ساتي. د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن د ازادي مارچ او درول لپاره یو بل درخواست دایر. د مارچ خلاف درخواست اسلام آباد های کورټ کې جمع. عدالت د جایوای او مسلم اګنون اسلام آباد بندولو فیصله غیر قانونی او غیر آئینی وګرځوي. درخواست گزار درخواست کې د عدالت نه استدعا. ټوله صوبه کې د ګرین هیلت الائنس احتجاج په دریمه هفته هم جاری. پېښور لیډي ریډنګ په شمول صوبې ټولو هسپتالونو کې او پی ډي او آپریشن سروسز معطل. لرې پرتو سیمونه راتلونکي مریضان د نجي هسپتالونو مخه کوي. حکومت او ډاکټران د ستونزې هوارې کړي. عام ولس د سختو تکلیفونو سره علاج نه کېدو له وجې مخ شوي دي. هسپتالونو کې پراته مریضانو غوښتنه. ټول ملک کې د ډینګي حملې روانې. تر دې دمه د ډینګي نه متاثره شویو وګړو تعداد 1.5 لک نه اوړېدلی. 15 کسان مړه. ټول نه زیات د ډینګي کیسونه پنجاب او پښتونخوا کې. رپورټ نوبل پرایز درې اقتصادي ماهرینو له ورکولو اعلان. بھارتی نژاد امریکایی اقتصادیاتو ماهر ابیجیت بینرجی، فرینچ امریکن زنانا ایسٹر ڈولفو او د امریکایی مارکل کریمر شامل. درې واړه اقتصادي ماهرینو ته د غریبۍ ختمولو په سلسله کې د سوي شوي ریسرچ په اعتراف کې نوبل انعام ملو شوی. امریکایی چارواکو طالبانو استازو د مذاکراتو عمل تر بحالۍ په لارو چارو بحث پیل کړی. امریکي یو ورځپاڼې وال سټریټ جرنل دعوه وایي دې رړکې د امریکي ایشیا لپاره خاص استازې زلمی خلیلزاد اسلام آباد کې د طالبانو وفد سره لیده کاته هم کړي. او مکسیکو کې د پولیس په قافله حمله پکې 14 افسران مړو او 3 نور ژوبل. پیښه د مکسیکو مشرقي علاقه کې راغلې. غیر ملکي میډیا وایي حمله هغه وخت شوې ده کله چې افسران عدالتي احکامات وړل. حمله کول نفس استوال ګاډو ته هم اور لګولی.